بسم الله الرحمن الرحيم شروكم فنعمد خدايك اغا دير مهربانا او بكوك هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا آية پر انسان بانده ده بے پای زمانی یو وقت دا چې هم تیر شوه ده چې هغه کوم د یادولی وړ شی نه و. انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا موږ انسان له یوې ګډې شوې نطفې څخه پیدا کړ تر څو چې هغه وازمیو او د دې غرض لپاره موږ هغه اورېدونکی اورېدونکی وګرځوو. انا هديناه السبيل اما شاكرا واما كفورا موږ هغه ته لاره وښودله که شکر کوونکی شي او که کفر کوونکی. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا بكافران لطار مجزنجرنا أو توقنا أو لنبوهن كيقور تيار كليدي. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا خلق به په جنت کې د شرابو داسې ګامونه سي چې په هغو کې به د کافرو اوبه ګډې شوي. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا بابا يبهدنكي چنويكي دا غيل عبو سربد الله پاك بندگان شراب تكي او كم ريرتاي كي زروي پاسا من سربد آغي مخي باكي يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا دا با کسانی چې په دنیا کې په نظرونو وفا کوي او له هغې ورځ نه ویرېږي چې د هغې آفت به په هر لوري خور شوی وي. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا او دا الله پاک په مینه کې مسکین او یتیم او بندیتا والا ورکدی. انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا او هغو توائی که مکتاستا یوازی دا اللہ خاص خاطر والا درکو مبلغ تاسی تخا نسبت لغالو او نشکریہ. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا دا مكسر قول اختل الرب بهذه ورج دا عذاب ويردتي دا صح قلاو بيرة اقدا رز بزي فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا نو الله تعالى به دي دهجه ورزي لسر توزغوري او دي تبه ترتازجي او خسالي ورخلي وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا او دا غو د صبر په بدل کې دا غو ته جنت او رسمین کالی ورکړي. متکئین فیها علی الارائک لا يرون فیها شمسا ولا زمهریرا هلته دا غو پر لوی مسندونو باندې تکیه وهلي ناست دي
نبای د اوړي ګرمي په تکلیف کړی او نه د ژمي ساړه. ودانيةً عليهم ظلالها وذللت سقوفها تذليلا. د جنت څانګې به پرې راټیټي شوي سیوری کوونکي وي او دغه مېوې به هر وخت د هغوی په وس کې وي. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. داغو مختبا دستنو زرو لوكي او دخيسكو جلاسنا جردول كيجي. قوارير من فضة قدروها تقديرا. كيشي هم هغا چه دسكنو زرو پا دول بغي او هغا به ده جنت منتجمينو پا سم اندازة برابر ده کلی بي. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. فها غوب هلتا بشراب وضافي جامونا وصغل كي سنبه تكي غشل بي.